بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. نن نه چې زمونږ کم ټاپک دی هغه په مایکروسافټ اکسس کې دی. شیر دی کې به مونږه ټیبل څنګه جوړو. نو چې څنګه تاسو کله ټیبل جوړوئ نو فرسټ آف آل به تاسو فایل باندې کلیک وکړئ. چې کله په فایل باندې کلیک وکړو نو دلته به راشي نیو باندې به کلیک وکړئ. یعنی په نیو باندې چې څنګه تاسو کلیک وکړئ دلته رالی چې بلینک ډیټا بیس. اوس بلینک ډیټا بیس کې به دلته اوس تو دې له نوم ورکول غواړي لکه ټیبل ون دی لما نوم ورکو. بیا په دې ځای کې تا ته اپشن درکوي چې یاره ته دا څیز په کوم ځای کې سیو کول غواړې. لکه اوس مثلا زه هم چې دا زه په ډیسکټاپ باندې سیو کول غواړم دلته دا څه شی کا اوکے کا. چې کله دې اوکے کو نو د دې نه یخته دا بټن تاسو ته ښکاري. په دې ځای باندې لیکلې ده کریئټ. تاسو به دا د کریئټ اپشن څه شی کوي دا به ووایي. چې کله تاسو د کریئټ اپشن ووا نو تاسو ته په دې ځای کې ټیبل څه شی شي هغه درته ډرا شو. نو چې څنګه تاسو ته ټیبل راشي نو د دې نه وروسته بیا تاسو لاړ شئ کریئټ ته. او په کریئټ کې به بیا تاسو ووایئ چې ټیبل ډیزاین. یعنی کریئټ او په کریئټ کې ټیبل ډیزاین په دې باندې به تاسو کلیک وکړئ. چې کله تاسو په دې باندې کلیک وکړو نو تاسو ته به دوه قسم دغه راواوړي. درې قسم، یو فیل نیم به راواوړي، دویم ډیټا ټایپ، او دریم نمبر چې دی نو هغه ستاسو سره څه شی دی ډسکرپشن دی. لکه اوس مثلا زه وایم چې یاره فیلډ نیم یې زموږ سره څه شی دی. په فیلډ نیم کې ما نوم ورکړو چې یاره کسٹمر ون، کسٹمر نیم. او ډیټا ټایپ مې څه شی ورکړو، ما وویل چې یاره ډیټا ټایپ چې دی نو هغه زما سره ټیکس دی. یعنی ټیکس ولا ما ورکړو، ټیکس مې ولولې ورکړو. دې ځګنې کې به تاسو لږ سوچ کوئ د ټیبل د ډرا کېدو نه مخکې. زه تاسو له یو څو ټیپس درکوم. چیرې په کوم ځای کې چې کله اوس ما کسٹمر نیم ورکړو نو په دې ځایګنې کې ما ته ټیکس هم راواوښتو، میم هم راته راواوښته، نمبر، ډیټ اینډ ټایم، کرنسی، اټو نمبر، یس نو، اویلی ابجیکټ، هایپر لینک، اٹیچمنټ، کالکولیټډ او لوک اپ ویزټ. یعنی دا مختلف قسم کې ډیټا ټایپ ما ته راواوښتل. نو همیشه د پاره به تاسو سوچ کوئ چې کله تاسو فیلډ نیم ورکړئ، فیلډ نیم ته به ګورئ چې د تعلق د څه شي سره دی. لکه اوس مثلا زه وایم چې یاره اولنی کې ما وویل چې یاره ټیکس دی، نو ټیکس همیشه د پاره نو دا زموږ سره الفا نومیریک ډیټا ده چې دا موږ صرف او صرف د څه شي د پاره استعمال او د نیم د پاره استعمال او د ټایټل د پاره استعمال. او د دې سایز چې دی نو میکسیمم چې دی نو هغه زموږ سره 255 دی. یعنی تاسو چې کله نیم ورکوئ د مین د پاره، د نیم د پاره به تاسو د ټیکس سلیکشن کوئ. خو که چېرته اوس ستاسو سره ټیکس چې دی نو هغه ستاسو سره څه شی هغه د سره لانګي، نو لانګ ټیکس د پاره به ته څه شی کوې. لکه اوس مثال کې تور باندې لانګ ټیکس وي نو هغه د پاره به ته د میمو انتخاب کې. د میمو انتخاب چې دی کله وکړو نو په میمو کې زموږ سره څه شی یاره سره ډسکرپشن په کې، یاره سره په کې ټیکس ډیټا موجودی، یا په کې زموږ سره څه شی ټیکس ډیټا ډسکرپشن. دا چې دی نو دا زموږ سره 225 نه په دې ځګنې کې چې دوه وخته موږ ته کم دغه ښکارېدو. لکه دې ځګنې کې تاسو خیلی په دې ټیکس باندې چې کلیک وکړئ دلته دا فیلډ سایز چې دی نو هغه 255 دی. نو دا وایي چې زموږ سره کله موږ میمو سلیکټ کړو نو دا د 225 نه څه شی ده، دا لانګ ده، نو دا د 1 GB پوري. نو په دې دوران کې چې کله زموږ سره لانګ ټیکس وو نو په لانګ ټیکس کې به موږ د میمو استعمال کوو. د دې نه علاوه بل دی زموږ سره نمبر. نمبر چې دی نو دا زموږ سره د نومیرک ډیټا د پاره استعمالیږي. نومیرک ډیټا د پاره څنګه استعمالیږي چې یاره د 2 بایټه، 4 بایټه، یعنی د 2 نواخله تر 16 بایټه پورې موږ نمبر په دې کې شوده کولی. چې کله ستا سره نمبر وي لکه نومیرک ډیټا وي نو په دې کې موږ صرف او صرف د 2 نواخله تر 16 بایټ څخه پورې موږ دا پکې کولی شو. د دې نه علاوه بل چې دی نو هغه زموږ سره ډیټ اینډ ټایم دی. ډیټ اینډ ټایم چې دی نو دا به موږ لکه اوس مثلا د چا ډیټ آف برت دی یا ټایم دی نو هغه به موږ څه چل کوو، ډیټ اینډ ټایم به سلیکټ کوو. لکه په دې ځګن کې فیلډ نیم تا ډیټ آف برت ورکړو ډی یو بی نو بیا به ته ډیټ اینډ ټایم اخلي. که چېرته ډسکرپشن دی ورکوو نو میمو بهیي، که چېرته نوم وو نو ټیکس بهیي، او چې کلته موبایل نمبر دی یا بل څه شی دی نو بیا زموږ سره څه شی دی هغه نومیرک ډیټا ده نو هغه کې ته نمبر شي ورکولی. خو که چېرته ستا سره ډیټ آف برت وي نو په ډیټ آف برت کې به ته بیا ډیټ اینډ ټایم ورکړي. او د دې چې کوم سایز دی نو هغه زموږ سره د ډیټ اینډ ټایم 8 بایټ پورې دی. د دغه نه علاوه بل دی زموږ سره کرنسی. لکه کرنسی چې ده نو دا زموږ سره مونیټریک ډیټا ټایپ دی چې دا موږ د څه شي دپاره استعمال. لکه اوس مثال کې طور باندې موږ وو چې یاره اماؤنټ دی،
پیسته وغیره وغیره، یعنی په دې ټایپ کې مونږه کرنسی استعمالو کو. چرته په دې جگنی کې ما چې شی ولیکو، مثال کې تور باندې اماونت مې ولیکو یا مې پیس ولیکو، نو په دې دوران کې به بیا مونږ چې چل کو، بیا به مونږه کرنسی استعمالو. او د دې چې کم سایز دی د دې کرنسی، نو هغه زمونږ سره د 8 بایټ پورې دی. د دغه نه علاوه بل دی زمونږ سره 8 نمبر. اوس 8 نمبر به مونږ په کم دوران کې استعمالو، دا په اصل کې مونږ د پرایمری نمبر د لپاره استعمالو، او دام د 4 بایټ نه واخله تر 16 بایټ پورې ځای نیسي. د دغه نه علاوه بل دی زمونږ سره یس نو. یس نو به مونږ په هغه دوران کې استعمالو چې کله اوس مثال کې تور باندې زو هم چیرته دا کم کسٹمر دی، کم کلاینټ دی، دا اکټیو دی او کو اکټیو نه دی، یعنی په یس او په نو کې جواب راځي کنه چې دا آیا ستا سره اکټیو دی او کو اکټیو د سره نه دی. نو دې لپاره د 4 بایټ نه د دې لپاره 3 بایټ چې دی نه هغه استعمالیږي. د دغه نه علاوه بل دی زمونږ سره او ال ای. او ال ای چې دی نه دا زمونږ سره د ابجیکټ لینکینګ د لپاره دا کیږي، ابجیکټ لینکینګ اینڈ امبیډډ. دا موږ د چی شي لپاره او ال ای استعمالو، لکه اوس مثال کې تور باندې زوم چې را پکچر په یو ځای کې زو پیسټ کول غواړم، گراپ یا ابجیکټ وغیرہ، نو د دې لپاره موږ چی شي کو او ال ای استعمالو. دا د اف ټو اباوت 2 جی بی پورې موږ په دې کې سپیس زمونږ سره پکشته. دا نه علاوه بل چې دی نه غږ موږ سره هایپر لینک دی. هایپر لینک چې دی نو دا بیسیکلی موږ استعمالو د ایمیل اډرس لپاره، د ویب سایټ لپاره، یعنی دې لپاره موږ هایپر لینک استعمالو. دغه نه علاوه بل دې زموږ سره اټیچمنټ. اټیچمنټ چې دی نو دا موږ د سی وی لپاره، د چارټ لپاره، او د دې لپاره هم اپ ټو سایز چې دی نو هغه زموږ سره اپ ټو اباوت 2 جی بی دی. دغه نه علاوه بل دې زموږ سره کالکولیټډ. کالکولیټډ چې دی نو دا زموږ سره د دې لپاره استعمالیږي چې دوه فیلډ دي یا درې فیلډ دي او هغه ته چې شي کې کالکولیټ کې، نو دا هغه لپاره موږ چې شي کو کالکولیټډ استعمالو. او په اخیره کې چې دی نو هغه زموږ سره لوک اپ ویزارد دی. دا موږ د دې لپاره استعمالو چې یره په زمنګ سره کوم ویلیو چې دا غراسه په یو پیل په بل یو پیل کې راسه موجود دی، چې رمنګ یو قسم لا وینو چې دا ویلیو چې دا نو دا زمنګ سره الډی په بل پیل کې موجود دی، موږ یو قسم لا چې شي کو وینو. د دې لپاره موږ چې شي کو لوک اپ ویزټ استعمالو. نو دا زمنګ سره چې شي شلو، دا زمنګ سره هغه د ډیټا ټایپ خصوصیات شو چې چرته ز یو چیز لیکل غواړم، یعنی په دې باندې په ډیټیل باندې کلاس اخلو ان شاء الله را روان دی. خو د دینه مخ کې تاسو ما زکه پوې کلی چې راز په دې ځګنی کې کوم نوم ورکوم، لکه اوس ما کسٹمر نیم ورکو، په کسٹمر نیم کې چې دی نه اتوماتیکلی ما چې شو ورکو ټیکس ورکو. خو کو چرته زه په دویم ځل کې به وایم چې را د کسٹم لکه نمبر ولا ورکوم، سین آی سی نمبر شو، یا زوم چې د سیل نمبر شو وغیرہ وغیرہ، یا ای ډیټا بر شو، ایمیل اډرس شو. نو په هر ځګنی کې خو مونږه ټیکس نشو ورکولی، بلکې دا هر یو چیز د پاره په دې ځګنی کې مونږ ته ډیټا ټایپ راکلی شي. تاسو به دا ډیټا ټایپ چې شي کوئ دا به سلیکټ کوئ. نو تاسو دا کم کلاس چې مانن واخیستو، نو دا تاسو د ځان سره یا ولیکئ چې دا کم ډیټا ټایپ ما تاسو ته ایکسپلین کړ، چې تاسو په پوه شئ چې یاره د کم چیز د پاره کم یو چیز، لکه د کم پیل د پاره به کم ډیټا ټایپ زه سلیکټ کوم. نو تاسو ان شاء الله پریکټیس وکړئ، کوم مسله و تاسو بیا هم زمانه تاسو کولای شئ. د نن ورځې لپاره به دا کار کافی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.